د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار کې د ختیځ لبنیات فابریکه هره ورځ 3500 کیلوګرامه شیدې په لوړ کیفیت پروسس کوي او د شیدو ساتلو ترڅنګ ترې مستې شړومبې، کووا چکه، پیروی ملایي او پنیر تولیدوي. دا فابریکه چې د کرنې او مالدارۍ وزارت له لورې د 10,000 کیلوګرامه شیدو پروسس په ظرفیت جوړه شوې په 1494 کال کې فعالیت پیل کړی چې د دې ولایت له 7 ولسوالیو کامې، کوز کونړ، بټي کوټ، سره رود، چپرهار، بېسود او شینوار ولسوالیو بزګرانو څخه شیدې ترلاسه کوي. د ننګرهار د کرنې او مالدارۍ ریاست بیان اجمل سبحاني وایي په دې فابریکه کې 45 کسان په مستقیم او غیر مستقیم ډول دندې ترسره کوي او بزګرانو ته د شیدو پلورلو له امله ښه عاید لاسته ورځي. نوموړی زیاتوي چې په ژمي موسم کې د دوی تولید کمیږي، نو له همدې کبله اوس مهال دوی د ورځې په کارخونه کې 3500 کیلوګرامه شیدې پروسس کوي. په دغه ژمي موسم کې چې شیدې یو څه کمیږي 3500 لیټره شیدې پروسس کوي، خو د اوړي په موسم کې تر 2000 لیټر کیلو پورې شیدې دوی پروسس کوي او د هغې څخه تازه مستې، چکه، پیروی، ورسره کووا، پنیر او ځینې نور مواد جوړوي او ګرانو هیوادوالو ته یې وړاندې کوي چې اوس مهال یا د کارخونه د ننګرهار د 7 ولسوالیو څخه کامه، کوز کونړ، بټي کوټ، سره رود، چپرهار، بېسود او غنیخیل له 3000 بزګرانو څخه مالدارانو څخه شیدې راټولوي او پروسس کوي. د یادې کارخونې مسؤلین وایي وروستیو تحولاتو او بدلون د دوی په چارو اغیزه کړي او یو شمېر قراردادونه یې له لاسه ورکړي دي. دوی په خلکو د افغاني او په ځانګړې توګه د دې کارخونې د محصولاتو څخه د ګټې اخیستنې د غږ کولو ترڅنګ وایي که اسلامي امارت په ښار کې د بې کیفیته لبنیاتو مخنیوی وکړي او دوی ته د ښار په بېلابېلو ساحو کې د غرفو کېنولو اجازه ورکړي او کارونه به یې لا پراختیا پیدا او ډیرو خلکو ته به پکې د کار زمینه برابره کړي. او 1000 کیلو نه چې اوس دغه حالات راغله نو زموږ قراردادونه لکه د پانتون مکتب سره، د پانتون شفاخانې سره، نور داسې اشخاصو سره چې زموږ کوم قراردادونه وو هغه قراردادونه موږ په نوي نظام کې د لاسه ورکړل په اساس د دې چې هغه نظام ړنګ شو او غټه ستونزه راغله. نو په دې اساس باندې زموږ ظرفیت په نن وخت کې په اوس حالات کې 2900 2000 ته راغلی چې موږ ته صرف د جلال آباد دوکانونه پاتې، نور د کابل قراردادونه موږ د لاسه ورکړي، د پانتونونو ورکړي او نور هم ورکړي. نو د امارات نه دا خواهش او هیله لرو چې زموږ دغه قراردادونه بیرته فعال کړي او موږ سره قرارداد وکړي او موږ ته راشي او موږ سره د نږدې نه کښېني او زموږ په دې کارخونه کې په کار بوخت کاریګر خوښ دي او زیاتوي چې دلته دوی ټول روغتیایي سپارښتنې په پام کې نیولي او په دې کارخونه کې ښه او روغتیایي بېلابېل ډوله حیواني محصولات تولیدوي. او دلته حدود 10 کسه کاریګر کار کوي، پرسونه لري او ډېره فعاله فابریکه ده او صحي فابریکه ده او دلته د خپل کار نه پته ډېر راضي یم او د خدای فضل د افغانستان کې داسې ښایسته فابریکه نشته، نو د دې نه ښایسته فابریکه او هر شی صحي دي او کولی شي وطنوال ترې استفاده وکړي او د ډېر ښه صحي مواد تولیدوي. په همدې حال کې بزګران وایي خوښ دي چې د دې فابریکې مسؤلین ترې په ولسوالیو کې د کورونو مخ ته شیدې پیري او له کبله یې دوی ته یو څه اندازه نغدې پیسې لاسته ورځي. دهقانان داسې یو چې د میاشتې 3000 4000 یو مالدار ته عاید د میاشتې راځي او خصوصا بیا زه د کامې د خوا نه تقریبا چې موږ 1500 کیلو 2000 کیلو پورې دا شیدې راوړو. نو مالدار د دې نه ډېر خوشحاله ځکه چې په هماغه کور کې ورته موږ مرکزونه جوړ کړي او شیدې راوړي او خپلې پیسې وړي. ګټورې د دهقانانو لپاره اوس خو نور کاروبار خاص هم نشته ده، همدغه مالدارۍ ته خلک ناست دي په ولسوالیو کې. که داسې دا فابریکه جوړه شي که بله جوړه شي د غونډو نه ښه دي چې څومره ولسوالیو سره نور هم نږدې کېږي، خلک ترې خوشحالېږي، ګټه ترې اخلي خلک د مالداران او پیسې کوي او ښې پیسې دي ورته پیدا کېږي، خپل د کور روزګار پرې برابر ده چې مالګې کېږي.
باورونه دا دي که پانګوال په دې برخه کې پانګونه وکړي او ورته نورې کارخونې هم جوړې شي له مخې به یې بزګران او مالدارانو ته ډیره ګټه ورسیږي او ورسره به یو شمیر بیروزګار وګړو ته د کار زمینه هم برابره شي. سباون ساحل، روحي نیوز، جلال آباد.